السلام علیکم، زه فواد باچا. نن به زمونږ اولنی ټاپک شروع کیږي په ډومین 3 کې، سیسټم ارکیټیکچر. دا د هغې خلکو لپاره دی چې څوک په کمپیوټر کې انټرسټ لري او څوک وایي چې یاره زه هیکینګ کومه، خو چې زه ښه باقاعده د دې سیسټم دننه کم کمپوننټس دي دا هم وپېژنم. ځکه چې ما ته هر یو کس میسج کوي، هر یو نو میجارټي پیپل هیکنگ از د کوما او هیکنگ کوما صحیح ده، خو دا نه پوهیږي چې یاره دا هیکنګ وایي څه ده. دا خو یوازې ټول استعمالول نه وي، د هغې د کمپیوټر او د سیسټم په کمپوننټس باندې پوهه کېده چې دي هغه ډېر زیات لازمي دي. او کله چې د هغې په کمپوننټس باندې پوهه شوئ او د هغې په vulnerability باندې پوهه شوئ، په خدای یقین کې، الله یقین وکړه چې دومره آسان به درته هیکنګ زه تاسو ته نشم ویلی. بس دې ټولز موز ته تاسو بیا داسې ضرورت نه راځي، هغه تاسو بیا داسې یو قسم سوشل انجینیرینګ په طریقه باندې کوئ چې مزې به کوئ. انیوی زمونږ ټاپک چې نن دی هغه دی په سیسټم ارکیټیکچر باندې. تاسو ما وختي ووایي که نه چې دا ګوره ټرین روان دی او دا دغه شانتې چې دی اوس ښه باقاعده هغې ګوټ ته به رسي. ګوره موږ آلموسټ چې نو منځ ته راورسېدو. اوس سیسټم ارکیټیکچر چې دی وایي که نه نږدې شو ته هلته ما بیا دلته نښ کړی دی. ښه نو سیسټم ارکیټیکچر وایي څه ده؟ ګوره د دې دلته یو ډیفینیشن ما راغستی دی او دا ډیفینیشن وایي چې سیسټم ارکیټیکچر یو قسم کانسپچوال یو ټول دی، خو یو کانسپچولی سټرکچر دی. پوه شوې؟ دا داسې موږ استعمالو چې د هغې په ترو باندې موږ یا یو شی ډیولپ کوو یا سیسټم ډیولپ کوو. هغې یو پروسیسي پروسیجرز دي او هغه موږ فالو کو او هغه سیسټم چې دی هغه موږ ډیولپ کو. خو د هغې لپاره دا ارکیټیکچر چې دی دا پکار دی. پوه شوې؟ نو کله چې هم کور یا څوک راغی نو هغه هم تقریبا چې ښه باقاعده د هغې ارکیټیکچر چې هغه استعمالوي او هغه به زه تاسو ته لږ ګوټې وروسته په یو انالوجي کې وښیم. وایي ښه چې لږ ګوټې دی وکړم. نو زمونږ سره اوس راځي سیسټم ارکیټیکچر ډسکرپشن او بیا د هغې نه بعد زمونږ سره سټیک هولډر دي او ویوز دي، کنسرنز دي، سافټویر ډیزاینر دي او انیوی لانګ سټوري شورټ زه هغه ډېر ډیپ ډیټیلز ته ورته نه ورننوځم. پوه شوې؟ ستاسو کانسپټ چې دې سره لږ ګوټې مطلب دا چې پوهه شئ که نه دغه ټول نه امپورټنټ شی دی. کله چې موږ هم یا په ارګنایزیشن کې سیسټم راغو د هغې لپاره ښه زموږ سره ارکیټیکچر چې دي هغه ډسکرپشن وي. ډسکرپشن دا یي چې زموږ سره فارملي ډاکومنټس دي. هغه ډاکومنټس چې دي هغه موږ لاړ شو سټیک هولډر چې دي، کم یو د اپلیکیشن مالک دی، کم یو د یا د ډیټا سینټر مالک دی، کم یو د بجلی مالک دی، کم یو د فیسیلیټي کم سیکیورټي مالک دی، یا داسې نور کم خلک چې دي هغو ښه باقاعده هغو ویو موږ له راکړي خپله او د ویو سره دا یي چې د هغو کنسرن صحیح. مطلب دا دی چې دغه ډیټا بیس والا وایي چې او یاره موږ خو دا ډیټا بیس بیلډ کوو، دا سیسټم تاسو بیلډ کوئ خو زما دا ډیټا بیس چې دی دا په دې پلان کې ځي او په پلان کې راوټ باندې پکاري. زه به تاسو له خیال وکړي انالوجي درکړم په نان ټیکنیکل باندې بیا پوه شئ. ښه خو اولې ټیکنیکل وم نو بیا به هغه نان ټیکنیکل تاسو پوه شئ. نو دا سټیک هولډر چې دي هر هغه کس چې هغه د کمپنۍ وي پي شو، منیجر شو یا هر داسې اپلیکیشن دی چې د هغې اونر دی د هغه انپوټ په دې کې کېږي. نو دا سټیک هولډر چې دي دا ټول راجمع شي، د هغو خپل کم کنسرن چې کم یاره چې دا په مطلب دا دی د هغو سیکیورټي بس صحیح د دې اپلیکیشن یا د دې سیسټمو، نو دا ټول چې راغونډ کړي نو هغه واپس بیا لاړ شي. دا ګوره دا ټول د کمپوننټس دي. پوه شوې؟ دا ډایګرام ما دې ورکړی دا ټول یو بل سره انټر کنیکټډ دي. دا ټول چې راغونډ کړي نو دا لاړ شي د سیسټم ارکیټیکچر ډسکرپشن ته. او کله چې هم سیسټم ارکیټیکچر ډسکرپشن ته دغه شو نو ګوره after the architecture description is approved پوه شوې نو هغې نه بعد بیا موږ چې دی نیکسټ سټیج چې دی هغه دی سافټویر ډیزاینر اینډ ډیولپر. دغه چې دی په دې ټایم کې بیا وروسته موږ یو شی چې دی هغه بیلډ کوو سیسټم. راځئ چې اوس یو انالوجي تاسو ته درکړم. انالوجي دا ده چې اوس تاسو کور راغوئ
د هغې ارکیټیکچر پوه شوې خو د هغې ارکیټیکچر ډسکرپشن صحیح هغه تاسو ګوره په هغې کې چې کوم بجلیګر دی د هغې بجلیګر سره رابطه وکړئ د هغې کې چې کوم د اوبو کوم کاروبار کوي د پلمر چې د کوم وایي که نه پیپونو والا چې پیپونه چې راغی برابر هغه تاسو راولئ چې یاره موږ به دا کویې په کوم ځای کې وباسو پیپونه به موږ کوم ځای ته وړو نو د هغې نه بعد ښه باقاعده تاسو نور هم داسې خلک یي اوس په کور کې بجلی والا شو پیپونو والا شو نور به کې زما یاره څه سوچ وکړم ولې ښه یو من او دا ووایي چې یاره زمونږ به نن 15 کمرې کور پکار وي او په دې 15 کمرو کې چې دا 2 کمرې دي دا به لیوینګ روم وي ډاینینګ هال به وي او دا به دومره پوټه باندې او دغې ګوټ کې پکار دي باتروم به دلته وي دغلته وي لکه دا ټول ډسکرپشن چې راغونډ کې دا ارکیټیکچر ډسکرپشن ته شي او چې دا کله ټول راغونډ شي دا سټیک هولډر چې دي دا ټول بجلیګران شو یا په دې کور کې چې د کور مالکان شو په کور کې یو سړی د هغه 300 زامن دي هغه خپل انپوټ ورکړي چې او باباجي زما دا کمره چې دا هغه په دغې ګوټ کې راخ کې دا کچن په دې راخ کې دا ټول سټیک هولډر شو پوه شوې او دغه چې د هغو کنسرن دی که نه چې یاره دا موږ دا باتروم چې دی موږ په دې ګوټ کې راغو او که تاسو په دې بل کې راخ کې نو ښه به وي نو دا ټول دغه شانتي راشي د هغو خپل ویو پوینټس دي دا ارکیټیکچر ډیزاین ته رادننه شي او چې کله دا هر شی یو راشو د دې نه یو ډاکومنټ راخشي بلو پرنټ ډاکومنټ دی که نه بلو پرنټ والی بلو پرنټ چې دی هر هغه را ډاکومنټ چې هغه ته یو سیسټم ډیولپمنټ نه مخکې هغه ارکیټیکچر ډسکرپشن په هغې کې ټول پراته وي نو هغه بیا موږ سبمیټ کړو موږ یې ورکړو د ډیزاینر ته یا د ډیولپر ته کنسټرکشن کمپنۍ چې کومه هغه کانټراکټر چې بیا کمی راشي او هغه دیوال او کور موږ له رخ کړي او په هغې طریقې رخ کړي کوم چې موږ په دې ډیزاین ارکیټیکچر ډسکرپشن کې د هغې موږ تقریبا چې موږ څه ویلي دا ټول په هغې کې پراته دي او دا ډیزاین او سافټویر ډیولپر ډیزاینر چې کوم دي ډیزاینر او ډیولپر چې کوم دي د موږ له بیا دا سافټویر رخ کړي دا کور رخ کړي نو دغه شانتې په دې سیسټم کې دا ډېر زیات یو لازمي دی ځکه چې په کمپنۍ کې دا ډېر زیات یو اهم سټپ دی په دې کې موږ سوچ دا کوو چې سیکیورټي چې دا هغه موږ د ګراوند نه والو د بګیننګ نه موږ سیکیورټي انوالو کړو کله چې تاسو بولډ ان کوئ مطلب دا وروسته بیا سیکیورټي ایډ کوئ په هغې کې ډېر شی ویکنیس راوځي نو د ګراوند اپ نه چې کوم دی د زیرو نه د فاونډیشن نه چې موږ سیکیورټي بلډ کړو ډیزاین کړو نو هغه بیا تقریبا چې ډېر په پیدا کړي اوس ګوره سافټویر ډیزاینر اینډ ډیولپر دا یو SDLC ډیزایننګ دی پوه شوې سافټویر ډیولپمنټ لایف سایکل خو په هغې کې بیا موږ ته دا هم ووایي چې دا ارکیټیکچر موږ راغو دا سیسټم موږ راغو د دې به لایف سایکل صحیح دا به بیا چې مطلب دی څومره پورې به دی کار کوي او د څومره بعد به دی بیا کنه کې دا کور اوس موږ رخ کړو دا سیمټ چې دي دا د 100 کالو پورې دي او که د 50 کالو پورې که باران نور دی په مخه وي دا خرابوي دغه شانتې بیا موږ له د دې کې لایف سایکل چې کوم دی هغه موږ له پکاري اوس ګوره په ریالټي کې کوم conceptual چې دی ISO والا کوم دی conceptual model of architecture and description ISO IEE 3 چې دی که نه دا 42010 چې دی دا ګوره دا د دې یو ارکیټیکچر ډیزاینر دی پوه شوې دا ډسکرپشن یو قسم ډاکومنټ دی چې په دې په ترو باندې دا راغی زه ورکه دا ویډیو پاس کوم او که نه پاس کوم نو ډایرکټ دی سیسټم دا ISO او دا سټینډرډ چې و دا که خیال وکړه دا دلته موږ راوښتي وی دا ټول موږ دلته راغلو د دې یو سټینډرډ دی ځکه دا د یو داسې کار کړی دی که اوس ډیولپر چې کوم دی هر یو پراډکټ مینیجر د هغه خپل جدا ډیزاین وي هغه بیا ډېر زیات یو ګران کار دی ځکه چې هغه سیسټم چې دی هغه کېدای شي بلډ ته سره شي نو ځکه چې هر یو خپل یو اوپینین رایه ورولي او د هغې ته لاسې بیا هغه پراجیکټ چې دی مخې ته د سره لاړ هم نه شي نو دغه شانتې موږ له یو سټینډرډ چې دی د ISO والا چې دی راخ کړی دی او دغه سټینډرډ موږ فالو کولی شو او د هغه چې موږ کله فالو کوو نو زموږ چې یا سافټویر راغو یا سیسټم راغو نو هغه په داسې طریقه باندې رخ شي چې د هغه ښه باقاعده هغې کې یو چک مارک یې هغه موږ فالو کړو نو د هغې په ترو باندې زموږ سیسټم چې دی هغه سیکیور او سکسسفول دی ډېر شی په کمپنۍ کې ټیکنیکل خلک چې کوم دی هغه تیوري چې کومه ده هغه وایي دا یاره داسې دي مړه تیوري بور کوي او هغه تیوري دی فالو نه کړي کله چې هم تاسو تیوري فالو نه کړه نو جست ریممبر هغه د پریکټیکل لیب او د پریکټیکل جاب سره پکاري پوه شوې پریکټیکل والا چې دي ډېر ښه دي خو هغه ستا په لایف ټایم کې چې دی او په جاب کې 20% به تو پریکټیکل کار کوي او
80% چې conceptual دي او ټول سرټیفیکیشن چې دي موستلی هغه conceptual دي او ستا پیسې چې کوم راغیږي په فیوچر کې هغه هم په conceptual باندې راغیږي تیوري چې وته کم وایي پوه شوې ځکه چې اوس یو اگزامپل در کوم پریکټیکل یو انجینیر دی سیسټم انجینیر دی یا فایروال انجینیر دی هغه لاړ شي هغه فایروال کنفیګر کی او ډیپلوی کی ډن دغه هغه له ورځي خو کله چې د فایروال منیجر دی هغه له تیوري ورځي او هغه پوهیږي چې یار د دې فایروال څه مقصد دی د سکیورټي سره او دا موږ ته ولې ضرورت دی د دې په دې ارګنایزیشن کې او د سیسټم ته نو دغه شان دي دا تیوري چې دا سکیورټي باندې ځان ښه پوهه کول پکار دي کله چې هم تاسو پوهه نه شوئ په سکیورټي باندې او دا تیوري تاسو پوهه نه شوئ نو تاسو مطلب دا چې ډېر زیات هارډ ټایم وي په ایگزام کې هر یو ایگزام په پرسنل ایکسپیرینس هر ایگزام چې هغه پریکټیکلی د هغې سیلري ډېره کمه وي هر ایگزام چې هغه کانسپچولی او تیوریټیکلی د هغې پیسې د حد نه سیوایي او هغه تاسو بیا ویلی کېږي مینجمنټ ته تاسو بیا مینجمنټ چې دی په فیوچر کې منیجران کولی شي منیجر کېدی شي ځکه چې منیجر چې دی هغه ټیکنیکل های ټیکنیکل کس چې هغه نشي منیجر کېدی د هغې لپاره ډېر زیات یو طریقه کار پکار دي ما په خپله ډېر شی کلاسونه اخیستي د مینجمنټ لپاره او اوس هم مطلب دا دی چې هغه مایند سیټ چې هغه هم د سړي نه راغېږي ځکه چې هغه دومره یو قسم کانسپچوال مایند غواړي یو تیوریټیکل مایند غواړي چې هغه های لیول سوچ کوي پوه شوې ډاون ډیپ لیول سوچ نه کوي چې فایروال به څنګه کانفیګر کېږي هغه دا وایي چې د دې فایروال پیدا څه ده دي ارګنایزیشن ته او د دې راغسته شته که نه دغه شان دي دا سیسټم چې موږ بیلډ کوو د دې ارکیټیکچر کوم ډیزاین چې کوم دی ښه باقاعده دی ښه وګوري د دې سټیک هولډر سره هغو سره ټولو سره ګپ شپ ولګوي بحث پې وکړي زموږ دا پکار دی ستاسو کنسرن څه دي ستاسو ریکوایرمنټ څه دي لاګانې موږ کومې فالو کوو که یو سیسټم بیک ډاون شي کوم لیګل لا ده چې په موږ باندې فایر بیک کېږي واپس به راځي او موږ ته به نقصان رسوي نو دغه شان دي دا ټول ویوز او کنسرن چې دي دا راجمع کړي او دغې ارکیټیکچر ډسکرپشن ته راشي او د دې نه بعد دا بیا موږ دا چې کله اپروو شو په سینیر مینجمنټ باندې په ټولو باندې دا بیا ډیولپ سافټویر ډیزاینر اینډ ډیولپر چې دی په دې باندې کار شروع کړي او هغه سیسټم چې دی هغه بلډ کړي نو سکیورټي د ټولو نه لازمي ده او د ټولو نه مخکې سوچ پکار دی چې د اولې نه موږ سکیورټي شروع کړو ځکه چې تاسو د اولې نه سکیورټي نه کوئ نو بیا به ډېر زیات نقصان دی تاسو ته تاسو دا ویډیو چې دا ښه باقاعده په یوټیوب باندې های ډیفینیشن کتی شئ او که نه په ویب سایټ باندې به اویلیبل وي زه امید کوم چې تاسو مطلب دا ټون ځان ساتئ ځکه چې دا ډېر زیات لازمي دی موږ اوس رو ډیپ ونوځو د دې نه بعد به انشاءالله دا چپټر چې دی دا ټول سیسټم ډیزاینینګ ارکیټیکچر او کمپیوټر ارکیټیکچر اپریشن او ایس دا په دې باندې د دې نه بعد بیا موږ نیټورکینګ ته ټوفو نو ګورئ دا رو های لیول نه لاندې راځي او د لاندې لیول نه بیا های ته ځي ښه سو جست بی کیرفل